बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स उम्मीद कोम چې ټول بخیر واجد هاشمي نه کوم ویډیو چې دا په دې ټاپک باندې چې موږ په بایننس باندې پیسې بل چاته څنګه لګو یو ما تاسو هغه نتورک په ذریعہ ویلو نن بل یو طریقه ده پای دی کې پیسوم نه کټ کړه بالکل پری کټ کړي دا موږ پی آی ډی وایو نو پی آی ډی په ذریعہ موږ بل کس پیسې څنګه سند کوو یا څنګه ریسیو کوو دا طریقه ده خیم صحیح ده نو ټول نور به تاسو کوي بایننس سره راځي صحیح ده بایننس سره لې تاسو اکاونټ خای دلته براشي والټ ته چې والټ تراله ټیک ده په والټ کې به تاسو په څه باندې کلیک کوئ په دې فنډینګ باندې به کلیک کوئ ټیک ده چې فنډینګ باندې هم کلیک کو په دې کې یو پی ټو پی دی بیا دویم دلته کې که تاسو نه د پی منګوئ په دې پی به کلیک کوئ په دې پی هم کلیک کو ګورئ دلته تاسو آپشنونه رالو سینډ ریسیو اینډ سکین بره په دې ځای کې تاسو نه په دې کې تاسو یو نمبر لیکل دا نمبر نه دا به تاسو دې کاپی کولای شئ دې ځای نه صحیح ده دا به تاسو دې نه کاپی کولای شئ دغه نمبر به تاسو هغه کس لور کوئی کم کس چې تاسو پیسې را لګي یا کو تاسو چاته لګی نو تاسو له هغه دا نمبر درکې زه اوس چاته پیسې سند کوم ډالر سند کوم نو به څنګه سند کوم ګورئ هغه کس ماته نمبر را لګل دی الریډي ټیک شو هغه نمبر به زه فیک کوم او صحیح شو ها ګورئ سینډ باندې به کلیک کما اوس هغه نمبر زه دلته کې ما سره په دې بل موبایل کې دی یا ور واتساپ کې دی نو هغه به زه واتساپ نه ډایرکټ راوالم ټیک شو دې ځای نه ما کافي کو صحیح کافي نمبر دې ځای ته رالم صحیح اوس ګورئ زه به دلته کې پی آی ډي باندې کلیک کوم پی آی ډي باندې مې کلیک کو دا زما هغه نمبر دلته پیسټ کو زه یې کنفرم کوم دا به تاسو کنفرم کوئ په دې کې نوم رالي او تاسو به یې کنفرم کوئ صحیح ده چې مطلب غلط نشي ځکه چې پیسې بل چاته لاړ نشي نور به دې نوم رالي دا زما بل موبایل دی نو زه هغې ته لیږم په غیر فیس نه په دې به هېڅ فیس هم نه راځي صحیح ده نو زه وایم چې 4791382233 صحیح ده 4791382233 نیکسٹ دلته کې به تاسو خپل پین کریټ کوئ صحیح شو سوري پین نو دلته کې زه 100 ډالر اوس لیږم زه دې ته لیږم 106 صحیح شو 106 ډالر زه دې ته لیږم ټیک شو دا ما کلیک کو اوس دې ماته چې دا 106 چې دی دا رحمان کارپوریشن ته لګي صحیح شو دا اکاونټ نوم دی زه ما یس اوکې صحیح شو دا ما نیکسٹ کو اوس به دې ماته خپل پین راکړي کو تاسو پین نه کریټ کړل دلته به کریټ کې دا فورګټ پین وای دلته به کریټ کې تاسو کریټ کولای شئ زه به خپل پین وس کریټ کوم صحیح شو زما الریډي کریټ ته صرف په انټر کوم ګوره زما ټرانزیکشن بوس وشي ډالر یې لاړې ډېر په اسانه طریقه لاړې ټیک شو نو مطلب په دې کې تاسو له ګفټس هم بیا درکوي دا یو ډېره ښه طریقه ده په دې کې ستاسو نه پیسې هم نه کټ کېږي ټیک ده نو دا طریقه کوئ